د مدینی منورې جانان د شان له قربان شبا چې داسې مخامخ وکته په زنانو کې بی بی عتیقه روانه ده په جنج کې سرورې کونین داسې اسمان ته وکتوي یا الله زبان د نکاح پروګرام دي دوانه کاش په دې زنانو کې دل زما مور مبارک بی بی امینه مبارک روانه وي قدم کی حضوری پاک مبارک میں سرے نے غلام اور لراوی بی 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 خدیجی مبارک لس چند گٹ خدے پاک راڑ کا ہوئیے دا سی خوک سفر چی ما مخ کی چی تا ندی کلی سنگا چی می دی نوجوان سر او کر زد گرمی پا شواغانو کی براوانو دا دی نوجوان دا خاطر زد پا سوری طول و رست لیما سفر زمان دیر مزیدار شوی دی اونی بوٹی وی ما اس باس بس دور سو ای ولی وی ما پا خپل اونیو کتی اللہ تا پسید اللہ نوجوانان مام لی دلی دی خدا جی با نوجوان دی عریبا نوجوان دی حضور پاک مبارک عمر مبارک پنجی وشکانو تا رسینا بی بی خدیجی حضور پاک مبارک توی ورتوی قربان کدی خوخی مسر بنی کو نکی ما یو خاون کلی وگا وفات شا بیا بل میو که اغم وفات شا اوی چنگا وفات شا نو قربان ما تدیر و غٹو غٹو تجار و سوداگر و دا نکا پیغام را کرده دی او ما انکار وکړه چې باس یو می کړه وفات شو بل میو کاغه وفات شو دریم نمبر ما ته چې سونه پیغامات راغلی ما انکار کړی دی ما یو انسان تم اقرار نه دی کړی او قربان تا ته په خپل وې ما کستا په نکاح کې راشه منو دا به زما د پر ډیر د اعزاز خبرې د مدینه منورې جانان و توې بی بی خدیجی وې ها وې دا فیصله زن شم کولی وی سنگ با پیسا لکو وی نفیسا باولی گی دا خپل خادم غلاما بی بی نفیسا وی چالا وی دا بزما کاکا جان ابی طالب سے مشر لو لے گی زما مشر چه دسخطو کنو زب دا نکا انشاءاللہ اقرارو کنو معلوم دادا معلوم دادا چه نوجوان دیو پا پتا پیسا لنکی چه سو پوری پلار خبر نی سو پوری مور خبر نی سو پوری مشران خبر نی کشر باوی چی پلار می خبر نشی مور خبر نشی نه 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 پلار خبر کا مور خبر کا اگی بستا پا دی خادی تا نزیاد خوش آلی که خیر دکم مشران خو مشران نی کن مشران مشران نی نو دقا دوران کی در رب العالمین جل جلاله خاجیبا نظام دی ورتوی قربان بی بی نفیسا و لگا چی وی لگلا بی بی نفیسا و توی قربان بی بی خدیجی را لگلی ما ده حضور مبارک ده پردنی که انتخاب غا حیران دی چی مون خوڑیر فقیرانی و بی بی خدیجی خو مالدار ترین بی بی دا داغی خزانی و داغی مال اخوڑیر تجار بی بی دا حضور پاک مبارک راغلی قربان بی بی نفیسا راغلی و اوی اوی ما تا بی بی خدیجی پیغام راک و قربان ما انکارو کچی بابا جان نپختنو کا ابی طالب سے ورتوی قربان حضور پاک مبارک رازنند اللہ پاک تمام خزانی دی خبول راولی تکتا دو بی بی خدیجی عمر سلویخ کال دی او دو حضور پاک مبارک عمر مبارک چی دی دا پینزی ویش کال دی نکاح خطبہ چاہ تلاوت کا نکاح خطبہ ابی طالب سے تلاوت کے نکاح ابی طالب سے بتڑلا ہو یو خبر ازان سر یادو ساتے پدی واد کیو مرحلہ بل رازی او سو مرحلی دا سی یو پکی دا جنگ دا خبر او می بعد کسان وی سر بیا گدری کسان لار شے اب ڈوڑے کے دا زنانا راولے او بس خبر اخلاص شوا زدا منما زدا خبر منما چھے یوسو کسان لار شے یوسو کسان لار شے ٹھیک دا خدا دا نبی مبارک نقشہ ونن وقت کی خلق خبر کا نوجوانان خبر کا
دا چې خلق ورشي اوی یو انسان مثال په تور باندې پجنج باندې لاړ شي د حضور پاک مبارکم سلام سنا سره کسان مرګری شو ابی طالب سے ور سره وی زنانو کی وسر زنانہ بی بی آتکا مرگری شوا اگی ور سره پجنگ باندې ل خما تا گورئی دا وعده زمیر چې کله دا وعده پجنگ باندې زی نو پدغه دوران کی او جیبه غون مرحله بیا راځي او هغه مرحله دادا چې نوجوان دا سی ګوري شیر پا نوجوان پا مشرانو که پلا روانی نو پا آغا جنج بانی بچی دیر خوشحالی دچی حضور پاک مبارک کلی دبی بی خدیجی مبارک دروازی لطلو دچی پسا سڑو که دا سیو که تبی طالب سی بانی نظر شد تبی طالب سی روان دی د خاندان کسان روان دی اے دو حضور پاک مبارک د مدینی منوری جانان وی یا اللہ کاش چه پا دی مشرانو که می پلار عبدالله سیب امروامی سولا خون بیکلی وی چه دا سیو کتا چه زنانو که می بی آتی کرا وانوا اخوشانا دا چه دو حضور مبارک دا نکا پروگرام دی می بی خدیجه مبارک با حضور سرنا ولو حضور پاک مبارک لا دا بدینی منوری جانان دا شال قربان شما چه دا سی مخام اگو کتا پسند آناو که بی بی آتی کرا وانا دا پجنج که سر وری کونه دا سی اسمان تاو کتوی یا اللہ زبانت دا نکا پروگرام دی دوا دا کاش مدی زنانو کی نل زمان مور مبارک بی بی آمینہ مبارک بروانوی زکش مور دا دا بچی پنجج روانی بچی و سر خوشحالی پلاری روانی مشران و سرائی دنن زمانی بازی نوجوانان نیادون چیز نوجوان نوجوانی چیز بغیر دا مشرانو نا قدم کی ندی حضور مبارک چی دا سیوکت نموری پنجج کی نیشتا بی بی آمینہ مبارکا بناری نو کی بابا جان عبداللہ سیب نیشتا اے دا اللہ مقرب فرشتی چی دا حضور دی سلگوتو کتا بجڑا شیخ دیتا خودے پا دربار کی فرشتی بجڑا شوشی اللہ دد دا بدنی بنو ورید جانات دا نکا پروگرام دے پیغمبر پاک مبارک ململار پسی جانی مور پسی جانی چی دا ناصرہ دوڑا نشتا چی اوزے دمی بی خدیجی دروازی لورگلے وے اللہ ورطوی انی عالم و مالا تعلمون فرشتو دی که کار ملرے دا زما کار دے اے گنند پیغمبر پاک مبارک امام الانبیاء اے مور ورسر نشتا پلار ورسر نشتا اے فرشتگانو نن بدا سروری کونین مبارک پا دا جنج بان زما مقرب فرشتی دا بی بی خدیجی دروازی لوسر روانی لکھ دلد اخلاسو ہوئے سبحان اللہ حضور پاک مبارک سره بدا زمان مقرب فرشتین ان پا جلوس کروان دی حضور علیہ السلام لجیبی علیہ السلام راگی محبوب بڑا پا قلار کا خفا کی گا خفا نشی کپلار دی نشتا خفا نشی کمور دی نشتا تد بی بی خدیجی مبارک دروازی لروانی اس پر واؤڑ کی ستا پا دغکی دن تاثر دا اللہ مقرب فرشتین بی بی خدیجی دروازی لروانی اس وار خطا نکی سروری کونین وی دیر خدا چه اللہ زمان دا آہو نووری دا او ما سر یوزی فرشتی دا مقربی را روانی دی دا گلولو دا حضوری پاک مبارک نکا دا مدینی منوری دا جانان دا امام الانبیاء محمدی مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا دو کنو دا سردار مبارک سروشوا دیدے پوری رو رسیدو واللہ دے حضور میں دا سے شان چھے کم تا پہ کی روان دے دا اڑت زخمی کئی اور لو تا حیرانی اور تا سکن دے شکانم ور تا خوشا لینو سبحان اللہ ہوئے گا کدگا درد کی نوی جو دا جمعی موس پو کم یو بجے کم خلق کئی زمانگا علاقہ کی خوبص پو بانے دولس بجے شورو شمی دا قسی کہ پلس بجے کہ چھے خبر اخلاس ہی پلس کی کہ پلس چھے جمعی حقیقت نسو خبر نشی پلس کی کہ پورا پلس ہی کہ وی ٹیم نو ٹیم دیا داخلی ہو یا دیدی داخل بس اسو پا ٹیم سکے ہوئے